سلامونه ستړي مې سید شپې د لس بجو خبرونو ته خراغلاس نن یک شنبه د 1409 هجري المریز کال د کب د میاشتې 23 او د 2020 زیږدیز کال د مارچ د میاشتې 14 نیټه ده. په سر کې دا مهم خبرونو سرټکی د استانبول د سولې ناسته، د دوحې د سولې بهير بشپړيدل، په کابل کې د روغ دو کسانو په وړاندې د مبارزې په برخه کې د امنیتي بنسټونو پر پاتې راتلو نیوکې، په برېښنایي پیژندپاڼو کې د 450 نویو قومونو پر لیکلو نیوکې، په چابهار بندر کې د هند له لوري د 14 میلیونه ډالرو د پانګونې چمتووالی، او د مسلمانو ښځو له لوري د برقې د مخنیوي لپاره د سریلانکا حکومت هڅې. دا هم بشپړ خبرونه. په کابل کې د دوو بېلابېلو چاودنو له امله 14 کسانو ته مرګ ژوبله اوښتي. د کابل د امنیتي چارواکو په وینا دا پیښې د شپږمې او دویمې حوزې په شاوخوا سیمو کې رامنځته سوې دي. د سرچینې د معلوماتو پر بنسټ په دې پیښو کې درې کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی او لس تنه نور ټپین سوي دي. تر اوسه هیڅ یوې ډلې د دې چاودنو مسؤلیت په غاړه نه دی اخیستی. د استانبول د سولې ناسته به ځایګی نه بلکې په بشپړ ډول د دوحې د سولې بهیر وي. د ترکیې د بهرنیو چارو وزیر ویلي د ترکیې په ناسته کې ډېری ښکېلو لورو د ګډون لپاره چمتووالی ښودلی. له بل لوري د پخلاینې د عالي شورا د رهبري غړو د امریکا د وړاندیز سوې طرحې او د سیمه ایزو او نړیوالو ناستو د ترسره کېدو په اړه نن ناسته ترسره کړه. د پخلاینې د عالي شورا رئیس وایي افغان دولت او سیاستوال باید د دې طرحې په اړه روښانه واحد دریز ولري. ترکیه په اپریل میاشت کې د افغان سولې په اړه د یوې نړیوالې ناستې کوربه وي. د ترکیې د بهرنیو چارو وزیر له خپل افغان سیال سره په ټلیفوني اړیکې کې ویلي د استانبول ناسته به ځای ناستی نه بلکې د دوحې ناستې بشپړوونکي وي. نوموړي ویلي چې ډېری ښکېلو اړخونو په دې ناسته کې ګډون ته چمتووالی په ډاګه کړی دی. نشست استانبول ګام مثبت در راستای استقرار آتش بس و دریافت راه حل سیاسي برای تامین ثبات در افغانستان مطابق خاص و اراده مردم افغانستان باشه. په ورته وخت کې د افغانستان په چارو کې د پاکستان ځانګړي استازي ایران ته سفر کړی څو د یاد هېواد له چارواکو سره د افغان سولې په اړه خبرې وکړي. له دې سره جوخت د ملي پخلاینې عالي شورا د مشرتابه غړو نن د امریکې د وړاندیز شوې طرحې د ارزونې لپاره څلورمه ناسته جوړه کړه. د ملي پخلاینې عالي شورا رئیس ویلي چې افغان دولت او سیاسي مشران باید د امریکې د طرحې په اړه کره دریز ولري. درې جلسه فیصله شد که جمهوری اسلامی افغانستان و شورای عالی مصالحه ملی از تسریع روند صلح و مذاکرات حمایت میکنه و با مطالعه دقیق طرح ایالات متحده آمریکا طرف جمهوری اسلامی افغانستان دیدگاه ها و نظریات خود را برای ایالات متحده آمریکا در مورد طرح ارائه میکنه. سرجی طرح غور کنه و افغان ها خودشان یا بدیلی زی طرح را ارائه کنن یا ای کمی طرح اصلاح کنن نقاط ضعفی که داره اونا اصلاح شده و دوباره داده شده طرح تعدیل شده یا طرح دولت افغانستان داده شده. د هیواد مخکینی ولسمشر حامد کرزی د مسکو په ناسته کې د ګډون بلنه منلې ده. د مشانو جرګې لومړی مرستیال وایي دوی هیله مند دي چې د مسکو په ناسته کې د تلپاتې او عادلانه سولې لپاره سمه پریکړه وشي. ما امیدوار هستم که واقعیت های افغانستان در این جلسه مطرح شود و یک تصمیم معقول گرفته شود، یک فرموله که قابل قبول به اطراف قضیه افغانستان باشه و این بتانه یک صلح پایدار و عادلانه را بیاره. تیر ابراز افغان حکومت هم منله چې د دوی استازي بعد مسکو او انقره په ناستو کې ګډون وکړي. ویل کیږي چې د مسکو په ناسته کې بعد امریکې، چین او پاکستان استازي هم ګډون ولري او د دې ناستې موخه د افغان سولې بهیر چټکتیا بلل شوې ده. لبل لوري پخوانی جهادي رهبر محمد اسماعیل خان له طالبانو غواړي چې له جګړې او تاوتریخوالي لاس واخلي او اوربندې وکړي. یاد جهادي رهبر د کب د 24مې پړه په جوړسو مراسمو کې ټینګار وکړ چې طالبان دې دا فکر چې د جګړې له لارې به واکمن سي له سره وباسي. محمد اسماعیل خان همداراز د سولې په وړاندې سوې طرحې هم نیوکه کوي او ټینګار کوي چې په دې طرحه کې د سولې د راوستو لپاره د ځینو مواردو لکه د ولسمشر د هغه د مرستیالانو د واک د ویش او په نظام کې د طالبانو ادغام نه دي روښانه سوي.
نن د هرات په سلګونو اوسیدونکو د نومروکو شهیدانو په سیمه کې د کمونستي حکومت پر ضد د هرات خلکو د پاڅون دوه څلوېښتمه کالیزه ولمانځله. د هیواد په لویدیځ کې پخوانی جهادي قماندان محمد اسماعیل خان په دې مراسمو کې د طالبانو له ډلې غوښتنه وکړه چې د افغان ولس له وژنې لاس واخلي او اور بند وکړي. دغه جهادي قماندان ټینګار کوي چې طالبان باید دغه فکر له سره وباسي چې د زور له لارې به واک ترلاسه کړي. طالبان باید بدانند که 400 در افغانستان کشتار نتیجه چی؟ ما امیدواریم که طالبان در باید جنگ کشتار دست بردارند. در خون ملت و مردم خود را نریزند. همدارنگا دی جهادی قماندان در سولې په تازه طرحی نیوکه کرده. حمایت جامعه جهانی، حمایت مردم افغانستان و قبول طرفین در امبزوری طرفین به خاطر آوردن سول یا ضرورت جدی است. اما در فرم چیزهای فهمانده شده هم بکنن مالی تعیین رئیس جمهور و معاونی در این تر و واضح ساخته نشده که فردی بحث ها و انتقادات وجود دارن. همدارنګه دغه جهادي قماندان د دې طرحې په اړه د افغان حکومت او طالبانو لخوا د انعطاف غوښتنه کوي. بلخوا د هرات والي له افغان ولسه غواړي چې د هیواد له اوسني وضعیته متاثر نشي او د جګړې له لارې هیڅوک نشي کولی شته نظام ته ماتې ورکړي. از فضای کمونی کشور متاثر نباشید. آنانی که و مزدورانی که چشم به وطن ما شما دوختهاند فراموش کردند که نمیتونن از ملت 24 روزی هرات بگذرن. په داسې حال کې چې په افغانستان کې د څو لسیزو جګړې د پای او د سولې هوکړې لپاره نړیوالې هڅې روانې دي، روسیې اعلان کړی دی چې د افغانستان په لنډمهالي دولت کې د طالبانو د ادغام طرحې څخه ملاتړ کوي. په همدې حال کې د ولسي جرګې یو شمېر غړي او سیاسي شنونکي وایي په هغه ناستو کې چې د افغانستان د سولې په اړه له هېواد څخه بهر جوړیږي که د پرېکړو حق افغانانو ته ورنه کړل سي نو نسی کولی چې په افغانستان کې د امنیت له ټینګښت سره مرسته وکړي. د دوی په باور بهرني هېوادونه په افغانستان کې د خپل موخو د ترلاسه کولو په هڅه کې دي او که د سولې د بهیر قوي ضمانت ونه سي نو له طالبانو سره تر سولې وروسته به وضعیت خرابه سي. تاکل شوی په روانه اونۍ کې مسکو او تر هغه وروسته انقره د افغان سولې په اړه د یوې نړیوالې ناستې کوربه وي. هغه ناسته چې د افغانستان لپاره برخلیک ټاکونکي بلل کېږي او افغان حکومت هم په دې ناسته کې ګډون کوي. اوس دا پوښتنه په ډاګه کېږي چې آیا دغه ناستې کولی شي افغانستان کې د سولې ټینګښت لامل شي. ما فکر میکنم اگر انیا به یک تفاهم کلی د اوجه برسه بدون شک نشست مسکو ترکیه که در ماه اپریل دایر میشه ما به این امید ما را میرسانه که ما به یک نتیجه خوب و در عین زمان به یک توافق سیاسی برسیم. د ولسی جرګې یو شمېر غړي په دې باور دي چې بهرنۍ طرحې نشي کولی په افغانستان کې د سولې ټینګښت لامل شي. د دوی په باور باید د سولې په ناستو کې د پرېکړې واک افغانانو ته ورکړل شي څو دا ځل جګړه پای ته ورسیږي. کاش که چنین می بود که ما خود ملت افغانستان می نشستیم و حرف می زدیم و مشکلات خود حل می کردیم و نسخه خود می داشتیم. اما متاسفانه مجبور هستیم که تن بدیم به نسخه خارجی. اگرچه تجربه کشورهای پسا جنگ ایرم نشان داده که با مداخله کشورهای مختلف به خصوص همسایه ها می شه که به یک تفاهم رسید. لدی سراجخت مخکینی امنیتی چارواکی وای د سیمه هوادونه د خپلو ګټو په لټه کې دي. دوی په دې باور دي چې باید افغان حکومت او طالبانو ترمنځ هر ډول هوکړه په پیاوړې ضمانت سره ترسره شي. هر اداره یا هر ساختار دیگه که برای اداره افغانستان سرش موافقه میشه بالاخره در بحث های مشترک ضمانت از این که دیگه در افغانستان بعد از این پروسه کدام خشونت دیگه در این مملکت به وجود نمه یا بحران بسیار جدی امنیتی و بالاخره سیاسی به وجود نمه افغانستان دیگه تکه و پارچه و تکه و پارچه نمیشه اینی نگرانی بسیار جدیه. له طالبانو سره د امریکای د هوکړې له مخې ټاکل شوی ترمی میاشتې پورې امریکایي ځواکونه افغانستان خوشی کړي. له همدې امله افغانستان کې د سولې چټکتیا لپاره هڅې ډېرې شوي دي او د امریکې د بهرنیو چارو وزیر ولسمشر غنی ته په استول شوي لیک کې ګواښ کړی که د بهرنیو ځواکونو تر وتلو وړاندې له طالبانو سره هوکړه ونه کړي له افغانستانه د امریکې په مالي ملاتړ سره هم طالبان به ډېرې سیمې تر خپلې ولکې لاندې راولي.
په ورته وخت کې د دولت وسلوال مخالفین د هېواد د سرحدي او سوداګریزو ولایتونو د نام نه کولو په هڅه کې دي. د مشرانو جرګې غړي د دې مطلب څرګندولو سره د هېواد امنیتي او سیاسي وضعیت ناسم بولي او د امریکا له حکومته غواړي هغه څه لیک چې افغان دولت ته یې لېږلی باید طالبانو ته یې هم ولیږي او له هغوی دې وغواړي چې له تاوتریخوالي لاس واخلي. ډېرې خاکه آواره کشیده شد فراموش نمیکنم. هیواد کې ناسم امنیتی وضعیت د مشانو جرګې د غړې اندېښمنه کړې ده. کوشش کردم تصاویر نه بینم و ما واقعیت کشور ما ستمیشه و اطفال نازنینه که ازارها آرزو امیدها زیر خاک آواره شدن. من نمیفهمم دشمنان افغانستان از راه انسانیت عبور کردن یا نکردن. د مشانو جرګې غړي وای د فاریاب المار ولسوالی لیوی میاشت رئیس د طالبانو په کلابندی کې ده او تر اوسه مرکزی حکومت په دې برخه کې هیڅ کوټل اقدام نه دی کړی. دوی وایي پیات ولایت کې یو شمیر میرمنې د خپلو زامنو د جسدونو د ترلاسه کولو لپاره لس ورځې په تمه پاتې شوي دي. بیشتر از ده نفر شهیدای ما که اونا ده روز پیش در قرارگاه قماندان امنیت شهید بودن و پدر مادر اولاده از او بیش از ده روز قبرای از اونا را در قریهشان گور کنده مانده بودن، اما متاسفانه هم جنازه شهیدای ما را از داخل قرارگاه انتقال داده نمیتونست. ما از تحریک طلبای افغانستان، از حکومت افغانستان، از ایالات متحده امریکا ای خواهان هستیم که تا چی وقت برشان خوشایند است که خون ملت مظلوم افغانستان بریزد. د مشانو جرګې غړي د امریکې له بهرنیو چارو وزارت غواړي په هغه ډول چې افغان حکومت ته لیک استولی طالبانو ته هم لیک واستوي او له دوی وغواړي چې په هیواد کې تاوتریخوالي ته د پای ټکی کیږدي. خو یو شمېر نور بیا هیواد کې د نامنۍ لامل د حکومت کمزورتیا یادوي. یک نامه به حکومت افغانستان فرستادین، لطفا نامه به آدرس گروه طالبان هم میفرستادین که از اعمال جنایتکارانه خود دست برمی داشته. اول همین خواهیم یزی رئیس عمومی امنیت ملی ازی است و دو وزیر داخلی ازی است، سوم همین اداره ارگانهای محلی ازی است. شما ببینید بلاد خدا کمیش چی میکنند ولایت. شما برن دقل میان ولایت ببینند، شما میبینند که چی قماندان روان میکنند، چی رقم انسان قماندان روان میکنند این ولایت. دا په دا سال کې داشته راتونکو څو ورځو پورې مسکو او انقره د افغان سولې په اړه د یوې ناستې کوربه به وي. د ښځو د حقونو ملاتړي بنسټونه د افغانستان د سولې لپاره د امریکا وړاندې سوې طرحه ناعادلانه او د افغان میرمنو لپاره د نه منلو وړ بولي او ټینګار کوي چې په دې طرحه کې ښځې په بشپړ ډول څنډې ته سوې دي. په همدې حال کې د افغان ښځو شبکه وایي چې په دې طرحه کې په اجرایي بنسټونو، قضایه قوې او اسلامي فقه عالي شورا کې د ښځو په شتون کې هیڅ ډول ټینګار نه دی سوی او د دې طرحې په پلي کېدو سره به د ښځو ازادي او لاسته راوړنې له نابودۍ سره مخامخ سي. د افغانستان د سولې لپاره د امریکې د وړاندې شوې طرحې په وړاندې د افغان ښځو شبکې سخت غبرګون. په دې اداره کې د ښځو استازي وایي له دې سره سره چې په اوسني نظام کې د ښځو شتون له مات سره مخامخ و، خو ټینګار کوي چې په نظام کې د طالبانو شریکول او په حکومت کې دې ډلې ته د 50 سلنه ونډې ورکړه نه غواړي چې وروسته له دې د دې ټولو هڅو او ستونزو په زغملو سره بیا ځلې نه غواړي د طالبانو تورې دورې ته ور وګرځي. اگر این طرح پیشنهادی از طرف امریکا و جامعه جهانی به این موافقه میکنه و 50% قدرت بر طرف طالبان میته، دقیقاً که قابل قبول بر مردم افغانستان است و بخصوص بر زنای افغانستان، بخصوص از جانب طالبان موازنه را در گروه پس اونها ندیدیم. این خودش یک تشویش است که ما تشویش خود و شکل یک بدیل دیگه که به اصطلاح پیرامون این طرح باشه زمینه ساختیم. په همدې حال کې دغه ښځې ټینګار کوي چې د لنډمهالي حکومت په طرحه کې په اجرایوي ادارو، قضایه قوه او اسلامي فقه په عالي شورا کې د ښځو پر شتون هیڅ ډول ټینګار نه دی شوی او د دې طرحې په پلي کېدو سره د ازادۍ ټول حقوق او د ښځو لاسته راوړنې به له ګواښ سره مخامخ شي. د افغانستان د ولس نظر، د افغانستان د میرمنو نظر، د افغانستان د ځوان نسل نظر، د افغانستان د قربانیانو نظر دا ډېر اړین ده، په جای چې موږ صرف په دې باندې فوکس وکړو چې صرف هغه سیاسیون چې همیشه معاملې ته حاضر وي او دوی کولی شي چې د افغانستان په راتلونکي باندې معامله وکړي. زما نظر دا دی چې افغان ولس تصمیم ونیسي چې آیا دوی موقت اداره غواړي او که نه. بلخوا د افغان ښځو شبکې غړي وایي چې د لنډمهالي حکومت طرحه د افغان ښځو لپاره د منلو وړ نه ده او د بدیل لپاره نور وړاندیزونه مطرح کوي. در تضاد با قانون اساسی افغانستان به ویژه موادات 8 و 22 و تعهدات افغانستان تحت کنوانسیون ها و معاهدات بین المللی در مورد حقوق زنان
حقوق بشر، حقوق کودک و آزادی بیان نباشد و اطمینان حاصل شود که چنین ارگان قدرت لغو حاکمیت قانون را نداشت. دا په داسې حال کې ده چې د تاوتریخوالي او مخیزو وژنو ډېروالی له امریکې سره د سولې هوکړه د طالبانو د نه ژمنتیا په تړاو نیوکې ډېرې کړې. په ننګرهار کې ملي امنیت د دو ځانمرګو بریدګرو په ګډون 19 طالب او داعش وسلوال نیولي دي. چارواکي وایي نیول سوو کسانو کې د وسلوالو طالبانو د یوې ښاري شبکې مشر او غړي هم نیول سوي چې هدف یې وژنې ترسره کولې. د کابل ولایت مسؤلین امنیتي بنسټونه په نشي توکو د روغ د کسانو د کمښت په وړاندې د مبارزې په برخه کې په پاتې راتلو تورنوي. دوی وایي په کورنۍ چارو وزارت کې ناسم مدیریت او فساد د دې لامل سوی چې په کابل ښار کې د روغ د کسانو شمیره زیاته سي. له دې سره سم عامې روغتیا وزارت هم ورځ تر بلې په نشي توکو د روغ د کسانو د شمیر د زیاتوالي په اړه د اندېښنې په څرګندولو سره وایي یاد وزارت له اتیا څخه تر نوي سلنې پورې د روغ د کسانو درملنه نسي کولی چې دوی له دې کاره رنځېږي. د روغ د کسانو او د نشئی توکو په ډیروالي سره دلته د کابل ولایت مسؤلانو له نشئی توکو سره په مبارزه کې د رسنیو د ونډې په نوم د یوې ناستې په جوړولو سره په کورنیو چارو وزارت تور پورې کوي چې له نشئی توکو سره په مبارزه کې ناغېړي کوي. دوی پلازمینې کې د جنایي پیښو ډیروالی او نامني په روغ د کسانو پورې تړلې بولي او زیاتوي کورنیو چارو وزارت کې ناسم مدیریت او فساد دې لامل شوی چې ورځ تر بلې د روغ د کسانو شمیر ډېر شي. امنیت و حتی جرایم بزرگ جنایی یکی از عواملش امی افراد معتاد است و وزارت محترم داخله در این مورد انتقاد جدی هست. انتقاد نه که یک بخش بدبختی از مدیریت نه که از فسادی که در اینجا است. د کابل والی وای په نهم حوزه کې نشئی توکي په هزار ډول پلورل کیږي. خود کورنیو چارو وزارت له نشئی توکو سره د مبارزې پولیس د دوو کسانو د نیول کېدو لپاره هڅه نه کوي. کل میدانیم اینو میشه که سیستم همه میدانیم که در اوتخیل چی میگذرد. عمده فروشی مواد مخدره در اوتخیل است. افرادش مشخص است. پلیس اقدام نمی کند. شرم است. موینیت مبارزه با مواد مخدره با تمام دار زیستش منعفم مصروفی چی است؟ په همدې لړ کې د عامې روغتیا وزارت سرپرست وایي دوی د دې له امله چې نشي کولی د روغدو کسانو سمه درملنه وکړي او شمیر یې راکم کړي نوي سلنه ځورېږي. باید چالش بسیار کلان حدود 80 تا 90 درصد منابعی که به خاطر مبارزه با مواد مخدر در بحث درمان و وقایه در بحث کاهش تقاضا با مواد مخدر فراهم میشه متاسفانه وزارت صحت عامه رنج میبره. په همدې لړ کې د کورنیو چارو وزارت له نشئی توکو سره د مبارزې موینیت وایي دوی تل هڅه کوي چې له دې ښکارندې سره پیاوړې مبارزه وکړي. پولیس مبارزه علیه مواد مخدر، موینیت مبارزه علیه مواد مخدر وزارت امور داخله قاطعانه، صمیمانه و متحدانه همیشه تلاش کردن برای پولیس مبارزه علیه مواد مخدر، برای نیروهای امنیتی ما بحث کرونا، ابتلا به کرونا، تهدید کرونا در امر مبارزه علیه مواد مخدر هیچگاهی مطرح نبوده. دا غوښتنې په داسې حال کې پیدا کیږي چې له نشئی توکو سره د مبارزې عدلي او قضایي مرکز هم په یاد مرکز کې د نشئی توکو پر وړاندې د مبارزې د 1103 دوسیو له ثبت کېدو خبره کوي چې له دې ډلې 96 دیشې څېړل شوي او 103 نورې د څېړلو په حال کې دي. د احصایې او معلوماتو د ادارې له لورې په برېښنایي پیژندپاڼو کې د 450 نویو قومونو لیکل د سیاستوالو، فرهنګیانو او هیوادوالو له غبرګون سره مخامخ سوي. د ولسمشر دویم مرستیال د احصایې ادارې دا ګام غیر عملي او مسلکي بولي او د پخلاینې د عالي شورا رئیس عبدالله عبدالله هغه تېروتنه په ګوته کوي او وایي چې ستر ملي بحثونه مشورې ته اړتیا لري. په همدې حال کې د احصایې او معلوماتو اداره په برېښنایي پیژندپاڼو کې د 450 نویو قومونو لیکل د یادو قومونو د مشرانو غوښتنه بولي او وایي په دې برخه کې هېڅ ډول سیاسي کړنه شتون نه لري. او د کندهار په جګړه ځپلې ولسوالۍ ارغنداب کې د ځوانانو د فکري ودې په موخه کتابتون پرانیستل سو. د کندهار یو شمېر ځوانانو په خپلو هڅو د ارغنداب د ولسوالۍ ځوانانو لپاره د ارغنداب په نوم یو کتابتون پرانیست چې ځوانان د جګړې پر ځای د کتاب لوستلو او فکري ودې ته راوګرځوي. ارغنداب د کندهار له امنو ولسوالۍ څخه وه، خو له تېرو 15 میاشتو راهیسې پکې د حکومتي ځواکونو او طالبانو ترمنځ جګړې زور اخیستی.
وسم مرزو یو لنډې د میته ولاغي ورسته اقتصادي خبرونه. بیا هم خراغلاست. هند د چابهار بندر د پراختیا په برخه کې څه باندې 14 میلیونه ډالره پانګونه کوي. دا هند د صنعت او سوداګرۍ وزارت د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي. په چابهار بندر کې د هند دا تازه پانګونې د افغانستان او منځنۍ اسیا د هېوادونو ترمنځ د مخامخ سوداګریزې راکړې ورکړې په موخه ترسره کیږي. د دې خبر پاڼې د معلوماتو پر بنسټ ټاکل شوي چې ډېر زر په چابهار بندر کې د هند د منل شویو پانګونو استازولۍ هم خپلې چارې پیل کړي. د هند صنعت او سوداګرۍ وزارت د یوې خبر پاڼې په خبرولو سره ویلي ټاکل سوی هندوستان د څه باندې 14 میلیونه ډالرو په ارزښت نوي سوداګریز تاسیسات په چابهار بندر کې رامنځته او لیات بندره په مستقیم ډول له افغانستان سره خپله سوداګریزه راکړه ورکړه ترسره کړې. ویل کیږي د هند یا د پانګه اچونه نسبت تیر کال ته چې څومره پیسې د هند حکومت د چابهار بندر د پراختیا لپاره ځانګړې کړې وې دوه برابر زیاتې سوي او تمه کیږي چې د یادو تاسیساتو په جوړېدو سره به د افغانستان د سوداګرۍ او ترانزیت پر وړاندې شته ننګونې او ستونزې له مخې لیرې سي. د هند صنعت او سوداګرۍ وزارت د خبر پاڼې په یوه برخه کې راغلي. د هند صنعت او سوداګرۍ وزارت د خبر پاڼې په یوه برخه کې راغلي چابهار بندر نه یوازې له افغانستان سیمې او ایران سره د سوداګرۍ د اړیکو په برخه کې اسانتیا او پراختیا رامنځته کوي، بلکې د افغانستان له لارې به د هند سوداګري د منځنۍ اسیا هیوادونو سره څو برابره زیاته شي. راپورونه ښیي له چابهار بندر څخه په ګټه اخیستنې سره به په راتلونکو کلونو کې یوازې منځنۍ اسیا ته د هند سوداګري 1500 میلیارد ډالر ته ورسیږي. د افغانستان د صنعت او سوداګرۍ وزیر هم په چابهار بندر کې د بانکونو د څانګو نشتون د افغانستان او منځنۍ اسیا هیوادونو ترمنځ د سوداګریزې راکړې ورکړې پر وړاندې اساسي ننګونه بولي او ټینګار کوي چابهار بندر کې د هند په تازه پانګه اچونې او د بانکونو د څانګو په پرانیستلو سره به منځنۍ اسیا هیوادونو ته د افغانستان صادرات له 1 میلیارد ډالرو زیات سي. اگرچه بندر و چابهار تحت تعذیرات نیست، ولی مشکل بانکی داریم که تجار ما نمیتونه مشکلات بانکی خود از اون طریق حل کنه. امروز بانک‌های افغانستان، مسئولین افغانستان و هر دو کشور اینجا نشست داشتیم که چی راهکار زودتر و بهتر عاجل شروع کنیم که بتانیم مشکل تجار افغانستان حل بشه. سره له دې چې ویل کیږي چې بهر بندر د نورو سوداګریزو بندرونو په پرتله افغانستان ته نږدې دی، په یاد بندر کې د هند نو تاسیساتو په جوړېدو سره به د افغان سوداګرو د راکړې ورکړې مصارف 50% کموالی پیدا کړي. او د شلو کلونو په تیرېدو سره لا هم د دایکندي مرکز نیلي خار د ټکسي له چوپړتیاو څخه بې برخې دی. د یاد ولایت اوسیدونکي وایي د ټکسي چلونې د چوپړتیاو د نشتون له امله یاد خار د موټر سایکل چلونکو په خار بدل سوی او د مسافرۍ ټولې چارې په ډېرې سختۍ سره ترسره کیږي. د دایکندي د ترافیکو مدیر وایي په 1999 کال کې د موټر سایکلونو د ټرافیکي پیښو له امله شلو کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی. وسم په مکرې د اسارو به ته لغې وروسته لنډه د مو به بیرته راکړز بهرنی خبرونه ته. بیا هم خراغلاست. د سریلانکا حکومت اعلان کړی چې په یاد هېواد کې به د مسلمانو ښځو له لورې د برقې اغوستل منع کړي. د رویټرز خبري سرچینې د معلوماتو پر بنسټ د سریلانکا د امنیت وزیر سیرات ویرسکرا ویلي چې د سختدریځۍ په وړاندې د مبارزې طرحه د یاد هېواد کابینې ته وړاندې سوي او له تصویب وروسته به په یاد هېواد کې نږدې زر ښوونځي او اسلامي مرکزونه وتړل سي. نوموړي ویلي د برقې اغوستل په تازه کړنه کې په یاد هېواد کې د مسلمانو ښځو ترمنځ شایع سوي او د سختدریځۍ ښوونه کوي.
فلسطینی چارواکو او عربي ټولنې په بیت المقدس کې د چک جمهوریت د ډیپلوماټیک دفتر پرانیست غندلې دي. د رویټرز معلومات پر بنسټ پراک درې ورځې وړاندې په اسرائیلو کې میشت یو ډیپلوماټیک دفتر په بیت المقدس کې پرانیست. د فلسطین د بهرنیو چارو وزیر د چک جمهوریت داګام د فلسطینی وګړو په حق کې تیری او د نړیوالو قوانینو تر پښو لاندې کول په ګوته کوي. عربي ټولنې هم ویلي چې د بیت المقدس ختیځه برخه اشغالي سیمه ده. دا اردن په وروختون کې د اکسیجن د نشتون له امله په کورونا ویروس د وو ناروغانو لمړینې وروسته د یادپا د روغتیا وزیر له خپلې دندې استعفا وکړه. د رویټرز معلومات پر بنسټ له دې پیښې وروسته د اردن یو شمېر اوسېدونکو د یادپا په پلازمینه کې د روغتون په وړاندې لاریون کړی. لاریون کوونکي حکومت پر کورونا ویروس د اخته کسانو د درملنې په برخه کې په کمکارۍ تورنوي. او د مینوار په بیلابیلو ښارونو کې د امنیتي ځواکونو له لورې د لاریون کوونکو د ځپلو بهیر لا هم دوام لري. د رویټرز خبري سرچینې د معلوماتو پر بنسټ نن هم د امنیتي ځواکونو پر لاریون کوونکو ډزې کړي چې په پایله کې دیارلس کسان وژل شوي او یو شمېر نور ټپیان شوي دي. په مینوار کې د لاریونونو له پیل څخه تر اوسه څه باندې اتیا لاریون کوونکي وژل شوي. په همدې حال کې د مینوار د غیر پوځي حکومت مرستیال د فیسبوک د ټولنیزې پاڼې له لارې له لاریون کوونکو غوښتي چې خپل مقاومت ته دوام ورکړي. او دا هم دا واده حالات په اړه کلیز معلومات. د نن شپې خبرونه مو د پای ته ورسېدل. تر بیا د الله په امان. شپه مو په خیر.